شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر ويختي سو تكتور ويختي تكتور لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد ودلت ما سلاشوا دو خبري دي ياخو بدا سري دا مديني أو يا بدا سري دا بحري نو كده دا بحري نو دا سفر سا أثرات ببخاري دي كنا يو سري چي دا سفر نرائشي نو سي خڑ پڑي و بدهلي ويختي گڑوڑي يا بدا دا مديني نو كده مديني نو بياخو بدا صحاب كرام پیجنی دوانا نشتی نی سوک پیجنی او نپی دا سفر اثرات تی دا اقوی مسئلہ جوڑا کلا کمنگ دا وو چی دا سڑی دا مدینی دا بہر نراغلے دے نبی خو پکار داو چی دی کپڑو کی دوڑا لگے دلے وے دا ویختے سے لگ گڑ وڈ شے وے لگ خڑ پڑوے اقو بلکو صفا سترہ راغلے دے کمنگو چی دا سڑی دا مدینی دے زکر دی صفا سترہ نبی اقوی منگو لی نپی جنی لا يعرفه منا احد بعض علماء دلت دا خبر کړي د ویدیز کې اشکال راځي چې عمر بن خطاب وي مونږ کې چانه پیژندو نو دې څنګه جزم کوي چې مونږ کې چانه پیژندو کې دې صرف دې نه پیژندو دې څنګه کې دې شي کړه چې صرف چانه پیژندو عمر نه خو د ټول په باره کې وي یو چا نه پیژندو هم د قشان ده یو حدیث دې سره چې امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی او دا حدیث د علم دین اشنا علم دی چی کم سڑے دا پیغمبر پا حدیثونو باندی پوئی گی نو دے دی یو حدیث وضاحت و بل حدیث سر کئی یو حدیث کی دیسی رازی پس ہی سند سر راگلے وی فنظر القوم بعضهم الى بعض چی کرے دا جبریل علیہ السلام راگے کنا نو بازو تو کتو او طول داوی وی ما نعرفو هادا وما هادا بصاحب سفر دا سڑے خو منگ نپی جنو او ندا سفر والا حکاری و دا عمر رضی اللہ عنہ خبر سیشوا چی منگ طولو کی چا منگ طولو کی چا نپی جندو ولا يعرفه منا احد حتى جلس الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم یو بلا مسلم دلتا و بیان کو یو بلا فائدہ راغی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کی ناس دا دین دا طالب علم پا شکل کی راغی کن او کپری سنگیوی سپینی جامعی دین دا واضح شو چی کم سڑے دین ازدکی یو عدب دادے دا دین دا ازدکولو او دا علماء سر دا ناس تی چی کپڑی با سپینی چی یا با صفا چی چی سپینی که بد رنگی چی کپڑی صفای دا دی جن دا فائدہ گستے کی دیر آگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر کینس مخامخ و تا کینسو فاسند رکبتیه الى رکبتیه دا خپل زنګرانی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی زنګرانو ته مخامخ کړو ا دې ځنه بل فائدہ راوته څه استاد ته به نږدې کینی دا سړی په مسله باندې ښه پوهیږي چې کوم سړی استاد ته نږدې راځي که تاسو خیال کړئ دا که دینی سبق او که دنیاوي چې کوم الک او کوم طالب علم نه پوهیږي نو دی اکثر کوم ځای کې ناشي دی شاته ناشي و کلاسونو کې چې موږ سبق وایو کنه شاته به څوک ناست وو دغه یاران به کوم چې به نه پوهېږو د هغوی یو ګروپ وو او به یې شاته ودو یا به یې لوبې کول یا که هر څه به یې کول خو تکړه طالب علم همیشه استاذ ته مخامخ کېږي ولې ځکه چې د شوق چې زه زده کوم یو خدای چې ګڼې دومره ډېرې شي چې سړي ته موقع ملاو نشي جدا خبره ده خو چې سړی پخپله که زه ورته ملاوي کوم ځای کې به کښېني استاذ ته نږدې کښېنه په دې کې یو فایده دا ده چې یو خو به اخو ادی خو نه ګوري یجل تو استاد ته مخامخ ته او بل سکه باندې مصروف کی دی استاد نه ته پوس کولای شي دریم استاد ته نه ته پوس کولای شي سلورم سباله کده دی استاد نه چاته پوس کو چې آیا د پلانې عبدالرحمن ته پیژني او زه پیژنم درس کې نه شي تسکیم کولای شي او جو سره راځي لکه زموږ درسونه یو هغه لکه مثال کې دا کوم چې شاته حفظهم الله ناس تقول دیوالو دې دې لګه ولي یا ګوټو لګي راځي ما نه سره سبا ته پوښيږي چیرې دا پلان دې زه کې پیژنه مې نه مالي دې نه لري چیرته نو خود درس کې نه شي ما نه دې دې خو کوم چې دې چې مخامخ نه شي دې زما په ذهن کې نقشه جوړ شي دا ټول چې پیژ کوم وبګر نه شي هم وته پامي چیرې دا پلان درس کې نشته
وده فايده ده استاذ ته کوم ځای کې نه یو روایت کې داسې راځي امام نسائی راوړی دی وایي کله چې دا جبریل عليه السلام راغی ویو عام سلام واچو وی جمعه ته چې راننوتو نو عام سلام یې په ټولو واچو او بیا خاص سلام واچو وی السلام علیک یا محمد سلام دی په تا باندې محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم و علیکم السلام یا و علیک السلام وی ادنو یا محمد نږدې شم لا نږدې شم او ته ادنو نږدې شې نو دې چې ګوره دا خو ثابته شو چې استاذ ته نږدې کېنه خو دې چې دم ثابته شوه اجازت اخله اجازت اخله اوس خوا کې زه خالي دی خو دا نه چې ته بس راشې او دې چې کېنه او دلته جار چې کېنه نه اجازت استاذ نه واخله او تپوس کې د بل مسله د مخې نه به راځي عالم له او ځکه مونږ په خپلو سترګو داسې بعض استاذان خپل لیدلي دي او سلفو کې هم بعضونه دا نقل دي چې کوم سړی به د شانه راغی تپوس مې کوله به جواب نه ورکړو دسې راشه مخامخ راشه دا بې ادبي ده چې استاذ ولاړ بعضي کېنه د شانه ورته شیخ صاحب شیخ صاحب نو څه بې ادبي ده اوس مې څه کېږي ابو شاته ګوري سټ بیړولی غریب چې رسوک اواز کې ده بې ادبي ده راشه خبره بر مخامخ راشه استاذ نه تپوسو کا ها ووضع كفيه على فخذيه او کی خودی ورغوی خپل پورنانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم علی فخذیه بعض علماء وی دی کی زمیر راجی د جبریل ته یعنی خپل لا سونه په خپل ورنانو کې خود بیس کی نه استو سن کی نه استو لکه سړی چې په قاعده باندې دوسی دومنس کی کینی یا په ورنی قاعده کینی دغه شان کی نه استو او اذا لا سونه په خپل زنګنان په خپل ورنانو کې خود بیس و صحیح خبر دادا چې امام نسائی روایت راوړی په کې خوازه دي وی حتى وضع يده على ركبتي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خوازه دي چې لا شونه د چا په ورنانو کې هو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زنګرانو کې هو دا خوازه دي خو دې زینه بل ثابته شو چې د استاد په مخ کې کینی ادب سره وکړي بس نه چې خپل غزوري ته به جوړې پروګرام لراغلي او بازو په ډډی لګولې ملا به سم واچي استاد ته چې کینی په ادب بالکل دا سره علم یې زده کولی شي دا سره د کومې نه خبره وکم وره کم سره چې د استاد ادب کوي او د کتاب ادب کوي او د غزي ادب کوي چې کوم ځای سبق وي د سره ته الله علم نصیب کوي وي کم سره به ادب یې الله ته علم نه نصیب کوي نو بس چې کوم زمون سره کوم طلبه العلم دی او ماشاءالله د بنا کې بس بګینې سادهګان راشي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمعه ته ورته ګنده باندې چې نه ست خو پرې دی هغه ځوان بګی ورز راغی او درې د ګوټ تل ته ولاړې میچا زیو کړه او سره نه پوي یا جدا مسله خو چې پوي هغه نه د په کار چې د استاد په مخ کې سو کی به دې بیو کی ډېر مخینه خبره ده هغه روز کې ما نیو درسونه شروع کړی یو حلقه په جمعات کې لګیدلې و ما او باقي کې درس کو حلقه و یو تقریبا څلور پنځه کسان به کېنا سپا ورځو کې نو پای کې موږ سره یو کس کې راستو یاري د شي وجه پنځوسو نه برو دي شي ناغه به دا د زنګون به دي شي په دغه به څنګهل به دي شي په زمکه راغولې و خبر زیدار او د خپل به یو په دې بل باندې چولې و او ما ته مخامخ به درس کې ناسو ما بغا ته کتب ایشو وجده چې ما ته کم ساده سره ناس ته خب پارا مپروت نو سکو سره مشری نی پوها یا ساده نی پوها یا کم علمی خو چی کم پوهای او دین دیز دکولو ارادی او طالب علم زن تاوی ناقا با دو استاز سکی استاز پا مخ که با دیسی شکل کی کینی چی اغا دا ادب شکلی خپی دو استاز مخ تا غزول او به ضرورت ډډی لګول او یا ډیر خوځیدره خوځیده یا یو طرف ته کته او بل طرف ته کته او کله وی اختبار برابر او کله ټوپی برابر او کله لستونه برابر او دا نه کول پکار د ایز دکیده د جبرئیل علیه السلام نه بیا ته جبرئیل وی یا محمد اے محمد صلی الله علیه وسلم نو ولي ته محمد وی حالانکه الله سوی لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا
دا پیغمبر دی سمرا بلی لکه سنگ جتا سیو بل را بلی یعنی پیغمبر تبا نم دی سنا لی جی یا محمد نو دیو لی دلتا وی جبریل نو جواب دری جواب جی یو جواب علماء دا کرده وی المبالغة فی الابهام مبالغة پا ابهام کی چیر دا خلق بی دا سر پوه نیشی چیر دا جبریل لی دیده پاره دا کارو چیر دا سک بانده چی برا گلی دوی ما چا دا وجه ذکر کرده دا وی ملائک کل جایز دا چا گوی دیسه ہوئی دری ما دا دا وی دا آیت تا دین بعد نازل شوید دا وقت برو اجازتو خو صحیح خبر دا دا چی جبریل علیہ السلام دا کار پا دیو کو چی ون پی جندیش او دا او فائده دا کئی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام تا یا محمد وی نو دا پا دریو کی یو دے یا بانده چی بانده چی نو بیا محمد وی زکی چی آگا نپوی دو یا با غیر مسلم او حدیثو نگی چکر غیر مسلم دا پیغمبر پادر آگلی او یا محمد وی لے او یا با جبریل علیہ السلام اور صحابہ کرام دے دوین علاوہ جی کمو اوی با یا محمد نوی یعنی روا دی جی تب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تدیسی آواز کے مقام یا محمد واتوی لا تجعلو دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا ایتا غایتنا دا مسئلہ وازی اکی سیو توی وی اخبرنی عن الاسلام ما تدسو بارکی خبر راکا اسلام بارکی وی سوالی وکو تا سوالی ولی وکو چی دا ناس کسان پوش نو فائده ایده که سوال پی اسو قسمه دی یو سوال دا زن دا پو کول دا پارا دا غور سوال دی دا علم نسوال کول دا زن دا پو کول دا پارا دویم سوال کول دا ملگرو دا پو کول دا پارا دا غور سوال دی دریم سوال کول دا زن دا رخکار کول دا پارا کردیسی میگنه سوال که لکه یونیم سره پا مسئلی زی پوی گنه بیسی تا پویسو کی چرا خلکو نظر چا تش ما تش نا دا سوالو نبنکی سلورم سوال کول دا دید پارا چی دا استاز کمزور اخکارشی لکه باز نیم سو کی لکه اوز یو مسئله دا اختلافی مسئله دا و پایی که دا علماء و منبادی سوی چی شپک اقوال دی وس هر علم تا هر وقت داشت پگا قول خودی سنیاد کرد. آنکه دیشی و علم تا دایدی چی دا مسئله اختلافی دا راجح قول بگی داد. خود تفصیل دا هری مسئله چی پلانی امام داویل پلانی امام داویل پلانی داویل پلانی زیگی و پلانی زیگی دا خوار چاہتا نیاد. خانو دیزوان شیر سی چلو گو کور کی کتاب ہو کتو تازع مسئله طول ایاد کرد. بیارا که درس آبا دی از این شیر سب دی مسئله کی سو قوال دی کتاب کتل ندرس نو دلتا دا سوال تا سلکه سرم دیده پارکه چی یو خوزان را اخکاره کی او بل دا استاز خلکو تا کمزور اخکاره کی چو گره را دا مسئله ما تیاده او من گره الحمدلله دیسی کس تا سوال نپیجنو چه ده چی روز دا سوال کی ندی پس سنیت کی منگتا الحمدلله پتلگی دی سوال دی اندازه نمانگ اندازه لگو لیشو الحمدلله چی را سره پس سنیت سوال کی لیو زان را اخکاره کی کس کی لیدلی باز مو خواهد راجی از شیخ سب لکو دا مسئله که نو ده تازه کتلی راجی نو زن بکیم راک کاری که لک جینه خلق و زمان سی پتو که او دویم دا چی دیدی استاز بم پتو لگی نو خلقو تبا ده کمزور راک کاری شی ولی یادو بالله یو سوال ده زد و دعینات پتور چی منه منه خو سوال کهی اسی دا مسئله سنگه ده او دا مسئله سنگه ده کو منی نه لکه باز برایشی که نه او تانه بگیست پوشی که اولی در رفعه دین شتیسه پیغمبر نه ثابت چی در سوالی اوکو او ثابت چی نو بخه او بخه کم زی که دلتی نو اسم عمل که نه در سوال دسی شو اسی در زده و دعی نادو اولی در مسئله قرآن و حدیث که شتی او شتی منی نه منی نه اسی بس اگه دغه لپاره د زد او د عناد په بنا باندې به سوالونه ډېر کوي او عمل پې نه کوي صرف تش سوالونه نو دې قسمه سوالونه ځان یاد لرې ساتل په کار دي ښه یو سوال هغوی چې زد او عناد پکې نه خو هسې کوي او عمل پې نه کوي
لکه یو نیم بوینه د سوالونو بوجه یې بی دومره سوالونه به کوي چې تا سره ملاو شي ته به چې بس دا کدی دقه دی او په یو معمل نه دی کدی داسې شي او کدی دغه شي او کدی دغه شي چې سوال دې وکړو پوهه شوې او دا مسله نورو ته بیان کړه عمل پرې وکړه تطبیق یې وکړه په خپل ژوند کې یې راوله نو دا یو څو قسمونه شو د سوال ها کم ځان د پوه کولو لپاره ملګرو د پوه کولو لپاره او دا سوالونه صحیح دي ها ریاکاری دپاره د استاد د کمزوري د راهکار کولو دپاره زه د عناد د لاسه سوال کوم دینه دې قسمه سوالونه به ځان لرې ساتي دې قسمه سوالونه به ځان لرې ساتي بیا مخکې د اسلام تپوس یې چې کړی دی نو جواب به یې د هغې لږ اوږد دی دا به پرېږدوره روان درس ته ځکه چې د اسلام باره کې خبره بیا د ایمان باره کې بیا د احسان ده لږ وخت غواړي دا به پرېږدوره روان درس ته الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله دې موږ کې آداب پیدا کړي اسلامي آداب چې کوم دي الله دې موږ دا ټول په موږ کې پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی دې موږ په صحیح معنو باندې د دین طالبان وګرځي او الله سبحانه وتعالی دې موږ ته قرآن او حدیث راوښي او بیا دې الله موږ له توفيق راكي باقي من عمل كولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.